د شرق رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او نیک احترامات مو منه خدای دې وکړي ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. د کرکټ خبري خبرونه دا چې د پرده اسلامي د خبرونه قربتو په غاړه لرم. درنو لیدونکو او اوریدونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د نوم څخه هم بریښي د کرکټ خبري یا د خبرونه مونږ د کرکټ لوبغاړو ته ځانګړې کړې ده چې په دا خبرونه کې مونږ دوی سره د دوی د ژوند او د فن په اړه د زړه خوال لرو. نو په نن خبرونه کې مو د افغانستان ملي لوبډلې تکړه او پیاوړی لوبغاړی کریم خان صادق ته بلنه ورکړې ده. کریم خان صادق چې څه د یوې لسیزې را په دې خوا د ملي لوبډلې لوبغاړی پاتې شوی دی او افغانستان ته ډېرې بریاوې خپلې کړي. نن مې سټوډیو ته راغوښت او دوی سره به د زړه خواله وکړو. صادق صاحب ستړی مه شئ، هرکلی مو کوم. ډېر زیاته مننه پردیس جان او تاسو ته او ستاسو ټولو کارکوونکو ته او د شرق رادیو تلویزیون ټولو لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ټول تر دې ځایه پورې خوشحاله خدای هم خوشحاله لره حل کړې شي. مننه، خوشحاله اوسئ. صادق صاحب خبرې خو به روانې وي. لومړی به دنه د مرکې همدغه د پیل پوښتنه به مې همدا وي چې څومره مودې راهیسې تاسو کرکټ کوئ؟ کرکټ خو چې کله نه ماشومه مو شروع کړی مې وړکۍ هلک وم تقریبا او کلن وم چې همداسې کلي کوڅو کې او خپل کور حویلۍ کې به م کول. بالکل. او بس د وخت د تېرېدو سره چې کله مونږ کې استعداد زیات شو نو بیا به اکثره زمونږ دوستان مهاجرت دور کې خصوصا په پېښور کې هغو سره به داسې لرې سیمو ته میچونو ته تلو ټینس بال لوبې به م کولې. هغې کې الله ډېر عزت راکوه او بیا داسې یو امید هم پیدا شو هلته م چې دا نور افغانان ولیدل هغوی هم ډېر زیات استعداد لري کرکټ لوبه کې. نو بیا هم د هډبال کلب جوړ کړه او هغې کې بس تمرینات شروع کړل او هغې نه وروسته به الحمدلله افغانستان ټیم جوړ شو. ډېر مشکلات هم وګالل خو تقریبا ماشومتوب نه لوبه کومه ډېر وخت شو. علت څه وه؟ درویش څلېرویش پنځهویش کاله کېږي چې زه تر اوسه پورې کرکټ کوي. ډېر الله علت څه وه چې د کرکټ ته مخه وکړله؟ وجه څه وه؟ آیا مینه وه؟ د چا تشویق و څنګه؟ نه، دا ماشومتوب داسې یو شاید فطرتن هر ماشوم په کې شوخي کوي او څوک یو رقم لوبه ځان ته انتخابوي، څوک بل رقم. چې هر چا کومې لوبې سره ډېره زیاته مینه پیدا شي هماغه کوي. که وګوري عموما اوس هم ماشومان خپلو کورونو کې وګوري اخوا دېخوا. په هغې وخت کې وجه دا وه چې پاکستان کې مونږ دا تلویزیون بیخي لیدلی نو دا څه رقم شی یو وړکی روسی ټي وي به و او هغه مې دې لپاره واخیستلو چې پښتو ډرامې هم کتلې او نور هم چې چالان کړو نو ټوله ورځ به په کې کرکټ کېده. د پاکستان لوبه وه، هندوستان سره یې، پاکستان لوبه وه، لندن سره، آسټرېلیا سره. نو بس پوهېدو هم ناول سره کې به م ورته ډېر زړه تنګېده. بس بیا هم داسې باندې به راووتلو نو خلکو به دا د موټر ټیر به درولی یا به چا بشکه درولې وه، لرګی به ورسره و، ټوټو بال به لوبې کولې. همداسې لږ لږ لاسونه ورسره چلېدل، بس شوق ورسره پیدا شو. بالکل. ملي لوبډلې ته مو لاره څنګه پیدا کړله؟ هغه کیسه که راته سر نه وکړې. بالکل. ملي لوبډلې ته دا چې مونږ د طالبانو حکومت په افغانستان کې ختم شو نو کرزی موقت ادارې پاچا شو افغانستان، نو هغې سره زمونږ امید پیدا شو چې انشاءالله اوس کولی شو چې افغانستان کرکټ ټیم هم جوړ کړي. او بس کرکټ ټیم هم جوړ شو او اول خو ډېر مشکلات وو، بیا لوبغاړي پیدا کول هم ډېر سخت وو. اول مونږ یو پنځه شپږ وو لوبغاړي وو کابل کې، بیا چې ټیم داسې دوستان ځان سره بوتله هغوی به پوهېدل نه صرف موږ دلې بال نیسئ، یعنی په لومړیو کې امکانات هم نه وو. کرزی ختم شو افغانستان ته چې راغلو بس زه خپله هم لکه خپل مې ځان ټیم کې واچو او همداسې نورو کسانو پسې به هم ګرځېدم چې ټیم پوره شي او څوارلس پنځلس لوبغاړي پوره کړو. نو بس همداسې یو یو لوبغاړی په مخه راتلو. نبی راغی، حمید حسن راغی، نوروز منګل طالبانو د وخت نه ټیم کې وو، هغه زمونږ ډېر سینیئر لوبغاړی هم ده. کپتان هم څوک هغه وخت کې؟ نو بس کرکټ کې مونږ او عموما ټوله نړۍ کې د مشر لوبغاړي ډېر قدر کېږي. او نوروز د طالبانو د وخت ټیم لوبغاړی پاتې شوه د لدد نوري په دور کې. طالبانو په وخت کې هغوی په اووه نوي، اته نوي، نهه نوي کې نور خارج ته خو به نه سی تلی، خو پېښور ته به یا پاکستان ته به سفرونه را کول او مونږ هلته د اخبار او د تلویزیون له لارې خبرېدو. بیا یوازینی نوروز طالبانو وخت نه وروسته مونږ سره ملګری شو او هغه مو کپتان کړو نوروز منګل. ما دا هم اورېدلی دی چې په لومړیو کې تاسو کرکټ پیل کوو
تاسو ته تر دې حده پورې د ډوډۍ امکانات نه وو. داسې مې اورېدلي دي چې د ډوډۍ پیسې تاسو سره نه وې. په نهره مو کرکټ کوئ، آیا دا رښتیا دي؟ بالکل رښتیا دي. دا خو یوازې نه یم، دا اوس چې افغانستان ماشاءالله څومره ترقي کړې ده په هر لحاظ باندې، دې ټولو افغانانو ډېر دردونه لیدلي دي، ډېرګانې لیدلي دي، مهاجرت و پردی ملک و د لاس مزدورۍ نه علاوه د بل داسې کار نه شوی کولی چې یا پولیسو کې برتي یا ملي اردو کې شي یا تجارت وکړي یا بزنس وکړي. نو هر افغان ډېر مشکلات ګاللي دي. او کرکټ او بیا موږ خو لوبغاړي یو، زموږ یوازینی شغل همدا کرکټ و. نور هغه د لاس مزدوري به مو سره داسې سخت کار به مو سره کوو چې موږ ته کرکټ کې وخت پیدا شي. نو سخت کار مطلب دا و چې موږ به کرکټ دپاره د شپې کار کوو، شپې وخت نو ټوله شپه به شوګیر تمرین به کوو، نه نه کورنۍ کار به هم کوو، د ورځ به هم دې لپاره چې موږ کرکټ وخت پیدا کړو او دا لوبه وکړو. او تقریبا 2001 کال نه تر 2009 کال پورې، یعنی موږ دومره تکلیفونه ګاللي دي. زه فکر نه کوم چې په نړۍ کې به یو ورزشکار هم ګاللي وي. زما په شمول زموږ ټولو ملي لوبغاړو د کورنۍ تشویق نه و بالکل، هغې نه علاوه پیسه خو بیخي و نه. ما یادېږي یو ورځ کارخانو نه هلته د بسونو اډه وه، بیا به موږ هغه ځای نه تورخم ته راتلو، تورخم نه بیا کابل ته راتلو. او سفر به هم دا کوو چې اوس خوری والک موټر ور چې لري نو د کوسټر کې به هغه شاته سیټ کرایه به یا 50 کلدارې وه، هغه وخت کې به کلدارې هم چلېدې. او ما سره هغه روپۍ هم نه وې، نو ما خپل ځان دې ما به ورور استیګولا بد توان کړی و کارخانو کې، دې ټول را روان شول. ما ته وې تا سره ما سره روپۍ نه شته، وایي زه تم دلته پاتې شه. ځان دلته کارخانو په پاټک پاتې شوم، ټول ټیم چې چا سره کرایه وه، هر غریبانان به مشکل به لاره لار کې به ډوډۍ هم خوړه او کرایه مرایه به هم کوله، دومره روپۍ به پیدا کړې چې کابل ته به رارسېدل. او به زه همالته کارخانو کې پاتې شوم. د یو ګاونډي مو هغه دا شربت خرڅوو، لیمبو او د روحبزې شربت یې خرڅوو. هغه له ورغلم ما یو ملګري ټول نه لاړل او داسې چل ما سره روپۍ نه وې. نو اوس پورې راته یاد دی د کوټ ولسوالۍ و، زمونږ شاګس کې ګاونډي و، هغه د اصل کلدارې قرض راکړې. اوس تورخم کې دوی چولې مولې خوړې دا لوبغاړي چې زه پسې راورسېدم. نو هغه ځای نه هغه خواته بس بیا دا ټول ډېر خفه و. نو مشکلات دومره هم تېر کړي دي چې بیانې نو دا خبرون ډېره ورته وړه. بالکل، دا ترخې خاطرې به همدلته پرېږدو. راځم بلې پوښتنې ته. د یو ښه لوبغاړي د کامیابۍ راز په څه کې وي؟ د ښه لوبغاړي د کامیابۍ راز دا دی چې اول خو پوره کورنۍ تشویق ولري. کور نه چې تشویق نه وي هغه لوبغاړی کله هم مخکې نشي تللی. د مشر ورور، د پلار او کرکټ همیشه. دې نه علاوه بیا روغ صحت دی، ښه فټنس غواړي، یعنی ښه تمرین به ورته ترسره کوي. او درې څلور ساعته تمرین ته چې وخت ورکوي ډېر شوق سره به ورکوي. او هغه هغه کولی شي چې دنیا هر یو کار چې دا هغه امکان لري چې ترسره شي. او وګورو دنیا کې کوم کار نه دی شوی، خلک سپوږمۍ ته کتلي، او خلکو څومره ایجاد وکړل، انټرنیټ څومره تیز ترقي ده، موبایلونه خلکو جوړ. کرکټ خو یو ډېر اسان لوبه ده، صرف وخت غواړي، تمرین غواړي، شوق غواړي او کورنۍ سپورټ. بالکل. د په اوسني وخت کې د کومې لوبډلې لوبه ډېره خوښېږي په نړیوال لوبډلو کې؟ بالکل کرکټ. اوس موږ هم داسې یو چې کوم یو مظلوم ټیم وي د هغې زه ډېر زیات طرفداري کوم، یا ښه اخلاقو والا کسان یې، او موږ د نږدې نه هم ولیدل. اوس موجوده وخت کې د جنوبي افریقي ټیم ډېر زیات طرفدار یمښه لوبغاړي پکې بیټي ویلر. پرون یې هم 168 رنز وکړه، یو کال 8 میاشتې وروسته ټیم ته راغی. او دې نه علاوه د شمملا دپاره چې هغه زما د خوښې ډېر لوبغاړی، یو ډېر قوي او سوچه مسلمان انسان دی، هغه دپاره مې د افریقي ټوله لوبډله ډېر ښه. د کرکټ بورډ د پریکړې پر اساس ډین جونز د ملي لوبډلې روزونکی ټاکل شوی دی، دغه پریکړه تاسو څنګه ارزوئ؟ ما خو درته مخکې هم ویلي چې کرکټ کې چې څومره د مشر لوبغاړي عزت کېږي، د هغې مین وجه دا یې، اصلي علت یې دا یې چې هغه ډېره تجربه لري. او کرکټ آسٹریلیا کې د لکه زموږ په مکتبونو کې چې سبجیکټ دي پښتو، دری او انګلش او همداسې ریاضي، آسٹریلیا په مکتبونو کې هلته یو سبجیکټ ده.
ان استرالیا کې لوبې ته ډیره زیاته ترجیح ورکوي او د استرالیا هر یو لوبغاړی چې وګوري نړیوال سطح څو ځلې نړیوال جامونه وګټل او په کرکټ کې په ټیسټ کې ماحول راغلی تجربه کار لوبغاړی دی او بیا ډینګ جونز د استرالیا یو ډېر قوي لوبغاړی پاتې شوی او د افغانستان ډېره خوشبختي ده چې په ډېرو کمو روپو باندې یعنی د ډینګ جونز په څېر لوبغاړي هغه ډېره غټه معاوضه د میاشتنۍ فیس غواړي د کوچنګ دپاره او موږ لپاره صرف په دې په وجه چې دا اوس د شپږیزې ته راغلي وو افغانانو خصوصا هلته یو دم بم هم والوتل ډېر مرګونه یې لرله بدبختانه بعضې لوبغاړي لاړل خارجي او دی حصار شو او په آخري افغاني لباس او واسکټ او لونګۍ او دی ټول واچول بس د افغانانو هغه شوق نه دی ډېر متاثره شو بس ده فیصله وکړه چې زه به د افغانستان کوچنګ کوم او په دې کې د افغانستان کرکټ بورډ چیرمین ما نبی نوروز او د مشرانو لوبغاړو سره مشوره وکړه چې دا سړی څنګه د کوچنګ دپاره او یو وخت کې د پاکستان د لوبغاړي شاید پردي موږ ته دا ویلي وو چې یو دوه درې کاله داسې یو نړیوال روزونکی ونیسئ که خیر که د میاشتې $50,000 هم درنه وغواړي چې تاسو هغه نه ډېر څه زده کړه وکړئ د هغه خبره موږ ته یاده وه نو ډینګ جونز بیا موږ ټولو په مشوره باندې کوچ کوو او انشاءالله هغه موږ چې په نړیوال کرکټ کې یا د تلویزیون لوبې چې موږ یې کوو هغه لږ داسې پریشر یا فشار لري نو په هغې کې به موږ سره ډېر کومک وکړي لږ یو لوب یو بالر دی نړیوال یو سلو څلوېښت خو نه جګ بال کوي نو موږ په ذهن به یو فشار راتلو چې دا به څنګه لوبې هغې کې به موږ سره ډېره مرسته وکړي او د حوصلې والا موږ اکثره لوبغاړي بیا حوصلګي کوو نو حوصله پیدا کېدل څنګه دي نو دغه شیانو کې هغوی استرالیا والا ډېر ماهر دي او زما نظر انشاءالله پایله به ډېره زیاته ښه وي او د افغانستان کرکټ بورډ سره رب دې وکړي چې موږ لپاره دا ښه شي. انګلینډ روټ لري، هندوستان ویراټ کوهلی لري، استرالیا سمیت لري، چې د کرکټ په اصطلاح د غسو لوبغاړو ته د رن ماشین وایي. په افغانستان کې داسې کوم لوبغاړی دی ستاسو په نظر چې موږ ورته رن ماشین وایي؟ بالکل افغانستان کې زما له نظره اوس هم زمونږ بیټنګ په شعبه کې کمزورتیا شته ډېره زیاته، خو بیا هم شهزاد محمدي یو ډېر ښایسته ذات و افغانستان دپاره، چې څومره غټ وزن و اکثره خلکو به په هغوی انتقاد کوو، هغې نه باوجود هم د پلار سړي ته د بیټ په خوله باندې جواب وویلی، افغانستان په کامیابۍ کې ډېره برخه اخیستې، او هغې نه وروسته راشد ارمان واقعا چې یو ډېر یو غټ استعداد ده د افغانستان دپاره او په ډېر کم وخت کې خپل ځان دپاره افغانستان دپاره ډېر زیاته لاسته راوړنې ولرلې. بالکل، او انشاءالله زمونږ کرکټ خو ما درته وایي چې شروعاتو کې نوی و، موږ به یو ورځ 15 کلن او سفر لرو ده په خارج ته تلو، نو موږ واته لوبغاړي ترلاسه کړل، ټرایل او ښه اعلانات هم وکړل، شمار اته کسان راغلل، بیا کابل کې واورې شروع وې، بهاندې سړکونه ټول له واورو ډکو، نو موږ خپلو خپلوانو ته غوندې یو داسې دوستانو ته وایي که کورنۍ کې کوم یو داسې ځوان 15 کلن چې خارج ته یو سفر ورکړو 15 کلونو کې والو، بیا به راغی موږ داسې کوټه کې هغه هلته بیټ لاس کې ورکړو، داسې پلاستیکي بال به مورخطا کړه، هغه به راشاټ کړه، موږ صرف دومره معلوموو چې دی د بیټسمین غوندې درېږي که نه درېږي، یا دا بال ریکشن د بالر غوندې ده، نو بیا لس 15 ورځې کې موږ سره خواري کوله. اوس افغانستان کې کرکټ دومره شوق ته رسېدلی دی چې په هر ولسوالۍ کې وګورئ، موږ د سپین غر زون نه بله ورځ د سپین غر زون رئیس ماته ویلی وایه موږ رجسټریشن وکړو د کرکټ د کلبونو 3200 کلبونه موږ په جلال آباد کې یا د سپین غر په زون کې رجسټریشن لرو، دا نور لراغلي نه وي، هر یو کلب کې 40 لوبغاړي کم از کم تعداد په زرونو رسېږي، نو دې کې موږ ته ښه لوبغاړي په لاس راځي، همداسې خوست کې همداسې نورو ولایتو کې انشاءالله د افغانستان کرکټ ډېر راتلونکی مې شهزاد راشد او محمد نبی دا ډېر د خوښې لوبغاړي دي او اکثره د افغانستان په کامیابۍ کې ډېره برخه اخیستې. ستاسو ویډیو مې لیدله په ټولنیزو رسنیو کې چې استقلال بیت لوبه کوي او هغه لوبه چې د افغانستان ګټي، نو ته د ګټلو نه بعد ډېر احساساتي کېږي او ژاړې، دغه کومه لوبه وه، د کوم هیواد سره وه، ویل ته سوچ ته دومره احساساتي شولې؟ دا مختلف پړاوونه وو د کرکټ، اول کې مونږ
آسیایی شورا او دی بین المللی شورا نه عزت ترلاسه کول دا مونږ لپاره ډېر ګران کار و. صحیح. یو خو دا و چې مونږ دومره بلدتیا نه لرله او بل مونږ هغه سټنډرډ تعلیم نه لرلو، انګلیش اسپانی به هم دومره نه پوهېدلو، مشکلات به و. خو په هر صورت دغه ځای کې مونږ دغه پوزیشنونه ترلاسه کړل، د آسیایي آسیا هم غړي شو، د نړیوالې شورا هم غړي شو. بیا مونږ ته یو ټورنمنټونه په لاره واچول. که چېرته تاسو غواړئ چې کرکټ کې نړیوال شي یا فل ممبر شي، نو د پنځمې درجې هیوادونو شپاړس ملکونو پکې ټورنمنټ په لاره واچو، دا به ګټئ. که دا وګټلو مخکې پړاو ته ځي کې ټورنمنټ به ګټئ، که بیا مړو بیا به څلور کاله شاته راځي. او دا پړاو د مونږ دپاره واقعاً چې یو ډېر سخت کار، دا هماغه لوبه وه. او مونږ ټولې لوبې وګټلې، فاینل راغی. فاینل کې مونږ جرسي هیواد سره وو، جرسي منډو باندې آؤټ کړو. نو د مونږ لوبغاړو داسې دا لوبه داسې اسانه واخیسته چې زه تیار یم، زه د کریم بیا ځان ته پوره کړي، او بس که کریم آؤټ شي نبی بیا پوره کړي، او که نبی آؤټ شي بل بیا پوره کړي. هغه زه رانه آؤټ شوم، او بیا نبی م آؤټ شو. بیا داسې وخت راغی چې مونږ په دیرشو باندې اته وکټې لاړې، او ټارګټ اتیا وو. نو بیا هغه رښتینی دواړه بالران پاتې کېږي، او بالر نه هېڅ امید نه لري، کوچ هم ته نه لري، کپتان هم ته نه لري. یوازینۍ لاره دا وه چې بس. او دې تر څنګ یو میسج ما ته په موبایل باندې راغی، وای نمک حرامو افغانانو، بې غیرت افغانانو، تاسو دا لوبه په 100 روپۍ خرڅه کړه. میسج ډېر زیات زور راکړ، ډېرې خفه کړم که نه. لمبا تشناب ته ننوتم، دروازه مې ځان سي بنده کړه، بس هملته په کونډو لکه مانځه په طریقه کېناستم، او بس لاسونه مې جګ کړه چې الله پاک، دا انګریزان دي، مونږ یو غریب هیواد افغانستان راغلي وو، مونږ وبیلو، مونږ څومره خواریانې زحمتونه، تا ته معلوم دي، الله ته مونږ ته عزت راکړه. بس الله تعالی چې ژاړه مې باندې نه شور راځي، او داسې فکر مې کوو چې انشاءالله داسې امید کې شوم چې انشاءالله الله مدد مونږ سره دی. یو وخت کې چې کله بهر راووتم، نو اته رانځه پاتې وو، دوه څلوېښت رانځه هماغو دواړو پارټنرشپ ترسره کړی وو. هغې وجه داسې وه چې نوي ملکونه دي، هغو کې د کرکټ سټنډرډ میدانونه هم نشته، دا پیچونه چې دا بال پې لګېږي دا هم صحیح نه، باران به اوسو اکور به نه لاره، نو بس بال هم کلک کړي، هغه د خټه کې به بال ولګېد، لاندې به یا را کولې سو، یا به داسې سو، په دې طریقه به بس کې ګلاب دې هغه لوبه وګټله. هغه هم لږ خپل هغه ډېرې خوشحالۍ نه هغه بېهوش شي هغه وخت کې، او یوازې زه نه ټولو لوبغاړو ژړل، او د الله هغه مدد او هغې میش په وجه باندې نن د افغانستان کرکټ په دومره غټ ډېر شکر دی. شپږیزه ټورنامنټ کې مو ډېره ښه لوبه وکړله، د ټورنامنټ غوره لوبغاړی وټاکل شولې، مبارکي درته وایم. ډېره زیاته مننه، الله هم کامیاب لره. څه وجه وه چې تېر وخت کې آؤټ آف فارم وې؟ علت یې څه و؟ ډېر وخت نه آؤټ آف فارم وي، بیا یو دم په شپږیزه ټورنامنټ کې داسې ښه ځلېدل. یاره زه همیشه د افغانستان ټیم کې اکثره ما قرباني ورکړې ده، او زه وایم چې افغانستان پرې الله عزت ورکوي، که مونږ سره مې وطن نه زارو، دا کرکټ خو لا یوه وړه خبره ده. لږ مشکلات هم راغلل کوچ کبیر خان سره دي ما خصوصا، او لږ مشرانو لوبغاړو سره مې زړه خپه غوندې شو، زړه مې مات غوندې شو. هغه کومه جذبه باندې چې مونږ لګیا وو، که په هماغې جذبه لګیا وای نو اوس به مونږ نړیوال جام هم ګټلی وای. څومره دعاګانې مونږ سره د افغانانو وي، څومره مونږ سره د افغانانو تشویق و سپورټ و، چې زړه مې مات شو. په سفر کې به ورسره لاړم، هغه رقم خواري او محنت چې ما به پخوا کوو نه مې کوو، بس همدا چې بس کرکټ نه لږ لرې پاتې شوم، او لږ دا لس اته کاله مسلسل ما لوبې کړې وې. بدن کې مې نه ډېر زیات لکه دمه دې واخیستله، ډېر زیات ځایونه مې زخمي و، درد د لاسه نه نه ما تېزه منډه والا شو، چې یو ځای بدن کې جوګلي نو ټول بوج په دماغو راځي، په مغزو راځي. او کرکټ چې ده دا چې 100% داسې فریش مایند ونه لري، تازه مغزو نه لري، ډېر مشکله لوبه ده. نو هغې وجه نه بس ځان مې سیټ ته کړم. بیا شپږیزې بولي شروع شوه، بولي کې هغه د ما د اکیډمۍ شاګردان لوبغاړي په غټو غټو روپو باندې خلکو واخیستل، مونږ نن تاویده را تاویده، هېچا هم سر پې نه ګرور سړي دا ویلی چې یا کریم صادق اوس لوبه نه شي کولی، ختم دی، کېدای شي همداسې نظرې وای. نو
جی پی کابل بازار نو اصغر من خپلوانم دی زما خد ملګری نیم دا رشتہ داران خپلو کی سره لو نو هغه ما ته اول نه ویلی و بس ته ما سره یې پنځوس لکه باندې هم خلک در سره بوړۍ ته لاړ شي زه تاخیرېدم هغه څوک په بوړۍ لاړ نه بس ده ته همداسې پاتې شوم او با مې ښه دمه کړې وه او هغې نه وروسته ما وی چې ودرېږه انشاءالله زه به بېرته اول وجه دا زما مینوال چې دي هغه پخوا نه ډېر زیات ول بیا لږ چې ما لوبه خرابه شوله کم شول بعضې بیا داسې پاتې وو چې هغه یو کس به په حجره کې ټول میج ته ناست و نو لس چې زما مخالف وو یو به زما طرفدار و هغه به دې نهو کسانو ته ځواب وی چې صادق صاحب کې لیاقت شته دی خو صبر وکړي وخت به راشي او هغوی به ډېرې دعاګانې هم کولې ما هم محنت ډېر زیات کړو او زه بیا هم خپلې لوبې نه مطمئن نه یم په کار وای چې ما څلور سوه نه پنځه سوه پورې منډې کړې وای په دې شپه کیزه کې بدقسمتۍ نه داسې یو یو دو ځلې غلط آؤټ را کوم پایر او یو یو دو ځلې ما نه غلطیا نه وشو خو دا هم په هر صورت خوشحاله په دې یم چې ما به د ټلویزیون کې کومه لوبه وه هغې کې به ما نه ښه لوبه نه کېده او چې کله به په ټلویزیون کومه لوبه نه ښه لوبه کوله نو دماغ ښه لوبه زمونږ د کرکټ مینوالو کله لیدلې نه ده په دې وجه باندې ټلویزیون پرېشر دې شپږیزه کې ما نه ختم شو هغې نه مخکې پنځوس ورځې وې هغې کې مې هم لوبه ټاپ کړه او انشاءالله دا درې ورځې وروسته زمونږ د افغانستان فرست کلاس لوبې شروع کېږي نړیوالې لوبې خپل داخل د افغانستان کې څلور ورځنۍ دي اکثره مینوال دا وایي چې کریم حوصله نه لري انشاءالله زه به کوشش کوم چې دا څلور ورځنۍ لوبې هم ټاپ کړم او بېرته چې کله ملي ټیم ته انشاءالله ډېر زر راتلونکی یم هغې کې به هم د افغانستان دپاره د پخوا نه هم ښې لوبې کوم او بیا کلام مانه لک خلو بو شول انشاء الله کامیابی کو انشاء الله کامیابی وستا سوی اور زوانانو ته مکور کو زوانانو سره په کرکټ او د بیټینګ په برخه کې فیلډینګ په برخه کې بولینګ په برخه کې کار وکړو تر څو راتلونکي لسو کلو کې افغانستان د کرکټ په سطح باندې په نړۍ کې لومړی مقام ترلاسه کړي صادق صاحب د شپږیز ټورنمنت هیواد کرکټ لپاره څومره ګټور ثابتې دي شي پلانډو کې کراته وای نه بالکل شپږیز دا د کورنۍ کرکټ سیدا دی د افغانستان څخه د هر ملک ته هغه د کرکټ د بیک اپ لپاره نور لوبغاړي لاس ته راوړي دي لپاره یو ډیر ضروري ټورنمنټ دی بیک موږ په خپلو مینځو کې کوو بیا دومره هغه لوبغاړي خو ښه انتخاب سي رنځونه منځونه کې چې کله بیا د افغانستان نوم دلته په دې سینه ورته ولګي د افغانستان ټیم کې موقع ورکړي نو هغه بیا نړیوالو سره لوبې راشي هغه یو بل پرېشر لري نو هغې وجه باندې مونږ نړیوال لوبغاړي هم افغانستان ته ورته راوغوښتل هغو سره یې مونږ ځوانانو لوبې ترسره کړې او د هغوی لوبې هم چې ولیده خپل ځان یې ولیده په ځان یې هغو نه ډېر اعتماد پیدا شو لکه زه لږ خواري وکړم زه خو دوی نه تکړه یم نو بیا دا لوبې د افغانستان ټیم ته چې کله یو ځوان لوبغاړی لاره پیدا کوي نو هغه سره بیا ډېر کومک کوي په ښه لوبه کولو کې د افغانستان په ګټه کې نو د لوبغاړو دپاره یو ډیره ختیلایي مو او زیاته تجربه به تلاسته راوړي صادق صاحب دا خارجي لوبغاړي خو تاسو سره خپل ټیم کې مو نور لوبغاړو کې هم د دې څومره خو ښکارا کېدل د افغانستان ته پراتک باندې او دغه ټورنمنت کې برخه اخستل دا یو ډیره ښه تلاسته راوړنه د پاکستان چې موږ نه ډیر زیات اډوانس ملک د ډیره ترقې کړي هل صحیح خارجي لوبغاړي ناراضي او دا چې په افغانستان کې میاش کې درې څلور غټې غټ چاودنې مودنې او دا شیان کېږي هغې نه باوجود هم خارجي لوبغاړي راغله خو هغو صرف دا یوه خبره اورېدلې ده چې افغانان ډېر میلمه پاله خلک دي او په خپل میلمه باندې سر هم ورکوي نو دا خبره په نړۍ کې اوس ډېره زیاته مشهوره ده او په همدې علت باندې دوی ټول راغلل د سره د دومره مشکلات و افغانستان کې مونږ سره لوبې وکړې او دلته چې رښتیا خبرې ډېر ښې خاطرې ځان سره ویوړې ډېره مینې ځان سره ویوړه نن د کرکټ مینهوال هغوی ډېر زیات تشویق کړل او زړونه ډېر زیات خوشحاله ار لوبغاړي سره به چې زه میلاوېدم زموږ کور سره ملګرتیاګانې خارج کور سره ډېمشي دا کوو د افغانستان باره کې به مونږ معلومات ورکول د افغانستان داسې ملک دی داسې خلک دي هغه په ثبوت سره هغوی ته ورسېده نو ډېر زیات خوشحاله او ډېرې ښې خاطرې ځان سره رب دې همداسې خوشحاله لري صادق صاحب که دا راته ووایي په دې
اوس وختونو کې د فوکس په چی شي زیات کړی دی، مثلا بانینګ باندې که بیټنګ باندې؟ دا پوښتنه دی په خاطر د نه کوم چې په تیره شپږیزه کې تاسو ډېرې ښې وکټې واخیستلې، البته اوس هم فوکس بالینګ ته ډېره مخه کړې ده، څنګه؟ زه بالکل د افغانستان لپاره ماته کله وکټ کیپینګ وکړو، دا لاس لږ ډېر زبر خطرناک جوړ شو په شیشه باندې، دې کې یو دوه درې رګونه پلاستیکي ما ولګول، بیا کیپینګ رانه پاتې شو، بیا هم شهزاد ته دا کیپینګ پرېښودو. هغې نه بعد بیا ما بالینګ شروع کړو. بالینګ کې هم زه دومره تمرین ورته نه کوم، خو خپلې تجربې نه د بیټسمین کمزورتیا چې کوم ځای کې بیټسمین کمزوری ده، دا بال ښه وهي، دا ښه نه شي والی، دې ځای کې اوټ کوم، د هغه بیټسمین په کمزورۍ باندې بالینګ کوم. او نه ټوله توجه مې چې دا په بیټنګ باندې ده ډېر زیات ښه شوی، او هغه شپږیزې نه وروسته وروسته نور هم ډېر ښه شوی، او انشاءالله چې کله هم بیرته انشاءالله ټیم ته کم بیک کوم ډېر زر، انشاءالله زما مینوال به زما د لوبې نه ډېر زیات خوند واخلي. هغې مین وجه دا ده چې الحمدلله زه اوس زخمونو جوړ یم، شکر دی چې ماشاءالله فریش یم، او غواړم چې دا کرکټ آخري وختونه یادګار کړم ځان لپاره هم او د مینوال لپاره. صادق صاحب، څومره وخت نور کرکټ کولای شي؟ نو کرکټ خو دا چې یو ځوان دی د ولسو نه واخله تر پنځه ویشتو پورې، هغه که د ورځې یو ساعت تمرین وکړي نو کفایت کوي ورته په طریقې سره، پنځه ویشتو نه دیرشو پورې بیا دوه یا دوه نیم ساعته باید ته تمرین وکړي، دیرشو نه چې تر پنځه دیرش څلوېښتو کلونو پورې بیا باید ته درې نیم څلور ساعته تمرین وکړي، ته هماغسې پاتې کېږي، ځوان پاتې کېږي، هماغسې فرش پاتې کېږي، او دا یو بوجی په مونږ باندې چې بس تمرین ته خبره ده تمرین ده. او نو زه چې دوه بجې خپل تمرین شروع کړم، نو ماښام ځان سره ځان ته وزګاروم، هغې کې اکثریت ټول هغه سخته منډې که فوټبال هم پکې کوم، تیز پرنټونه هم چې سامې هغه شي رګونه دي په دې باندې کاري باډي بلډینګ کلب کې هغه کوي کولی، نو زه دومره نه یعنې سه اراده نشته ده ته نه انشاءالله چې 2019 ورلد کپ افغانستان ته غواړو چې لږ سیمی فاینل پورې هم پکې لاړ شي، نو دا مې ډېر غټ ارمان دی 2019 نه انشاءالله وروسته کرکټ پلی ده. صادق صاحب، ویل کېږي چې د افغانستان ټیسټ لوبې به د زیمبابوې نه پیل کېږي، دغه ټیسټ لوبې به څومره ګټورې ثابت شي افغانستان لپاره؟ د افغانستان لپاره دومره ګټه وکړله چې د افغانستان چې د کرزي حکومت نه تر ورننه پورې دا دې نه غټه لاسته راوړنه د افغانستان لپاره بله پنځوسو کلو کې هم بله نشته ده. افغانستان فل ممبر شو، د افغانستان هر یو لوبه په تلویزیون باندې راځي، او ټیسټ لوبه چې ده دا د کرکټ یو داسې ده لکه د باچا په سر ستاج وي، او دا شل اوریزه چې ده دا د مینوال دپاره د خوند دپاره ده، یعنې شپږیزه څلوریزه پکې ډېر ولګي، یعنې اصلي لوبه ټیسټ ده. اصلي لوبه ټیسټ ده، ټیسټ مطلب تا د دماغ او تا د حوصلې ټیسټ ده. چې کله موږ ټیسټ لوبه شروع کړو، د موږ لوبغاړو کې به فاتومات ډول باندې هغه د حوصلې هغه را پیدا شي، نو هغه به بیا په حوصلې سره لوبه کوي. اکثره مونږ دا لوبې نه وي کړې، مونږ داخلي کرکټ هم کمزور یو، ټینس بال نه راغلو، نړیوال کرکټ ته هم ځان ورسو، ډېره وړه خبره نه ده، ډېره زیاته وړه خبره. اوس خو ماشاءالله مونږ پوره امکانات لرو، میدانونه لرو، اکیډمیان لرو، ځوانان ډېر کرکټ کوي، هر یو لوبغاړی پریمانه پریمانه تنخواګانې اخلي، یو هغه د شپږیزه کې روپۍ ګټي، روزګار سلسله ده، عزت ورکوي، دولت ورکوي، شهرت ورکوي. نو ټیسټ کرکټ ته اوس راووتلو، او ټیسټ کرکټ چې دی دې دپاره یو سپیشل خپل لوبغاړي انتخابیږي چې هغه ډېره حوصله لري، نو هغې کې ماشاءالله مونږ ټیسټ ډېر ښه ټیم دی. اوس راشد خان او ظاهر خان چاینامین یو بل سپینر ده، بالکل، نو دغه دواړه سي د ورځې شل شل پنځه ویشت پنځه ویشت اورونه مخالف ټیم ته ولګي، که هغه آسټرېلیا که افریقا او که انډیا، تاب نه لري، تاب نه لري، او انشاءالله افغانستان به هغوی ته ماتې ورکړي. بس صادق صاحب، اخرانی پوښتنه به درنه دغه وکړم چې د کرکټ تر څنګ نور څه مصروفیتونه لري؟ کرکټ تر څنګ ما یو خیریه ټولنه جوړه کړه، او هغه د افغانستان غوندې ملک کې ډېره زیاته ضروري وه، افغانانو ځکه ډېر مشکلات تیر کړي دي، او بل ورځ یو سروے شوی وه، پنځه لکه صرف مونږ افغانستان کې کونډې لرو موجوده وخت کې، او د دې هر یوې نه به پنځه او لس او اته او دوه او درې ماشومان پاتې، ټول بې سرنوشته پاتې کېږي، او د حکومت کاری په نور نړۍ کې چې حکومت هغوی سره مرستې وي کېده، چې افغانستان حکومت رښتیا خبرې ډېر غریب دی، او تر اوسه پورې مونږ نورو خلکو ته امکانات نشته سوال کوو چې مونږ سره مرستې وکړي.
نو هغه د پاره چې زما سمره وس کیږي زه لګیا یم چې هغه سره مرستې وکړم، خصوصا یو پلان لرم چې یو غټ مکتب جوړ کړم خصوصا د یتیم ماشومانو دپاره. څومره ښه کامیاب اوسه. او یو دانه ښه د هسپتال جوړ کړم د معدې او د تور زیړي، ځکه چې عموماً ټول افغانان د معدې مرض سره مشکلات لري. سهار کې به سر کې درد وي، سهار کې ناشتې ته زړه نه کیږي، همدا درد د وجې نه هغوی فکر صحیح کار نه کوي. او دا انشاءالله پلان دی. او کرکټ کې څومره مشکله مبارزه وه، الله دې ځای پورې ورسوه انشاءالله. موږ افغانان وروڼه ما سره مرسته وکړي، دا یوه کمیونټي ده، زه ځان دپاره نه کوم، د ټول افغانستان دپاره یې کوم. انشاءالله راتلونکي کې به افغانستان او د یتیمو او غریبو دپاره انشاءالله ډېرې لاسته راوړنې. الله مو کامیاب لره، ډېر ښه کار کوي. اخره کې که څه پیغام لري هیوادوالو ته، خصوصا ځوانانو ته؟ مز پیغام می داده چې انشاءالله اوس افغانستان له ډیرو بدبختیو نه الله پاک په امان کې ساتلی دی. ډیر ځایونه خالیګاوې چې دي هغه مثبت طرف ته تللي، خلک ډیر ښه شوي او ځوانان تعلیم طرف ته ډیره ترجیح کړې ده. او تعلیم نه بغیر کله هم موږ ترقی نشو کولی، موږ په ټولنه کې خپل نوم نشو جوړولی، ښه اخلاق نشو کولی. نو تعلیم ډیر زیات ضروري دی. ټولو ته مې دا پیغام دی چې گاون کې هم کوم ماشومانی غریبی دوست و ادریس و پیسی و گاونڈی هم دیاغه ورکوله شی، باید مون طول افغانان تعلیم کو ترسو دی مونگ راتلون که تیر زیاد روخانه شی او دی مونگ راتلون که نسلون اپا مونگ تاسو طول بانی پخر و اتخار. منان صادق صاحب چه پا دوم را مشکلات و سر از مونگ بلنه و من لورال استودیو تزم خوشحال و سی اللہ مبادل را دیر زیاد منان تاسو تم همیشه خیخ پروانی بارم خوشحال خوشحال اوسئ. درنو لیدونکو، دا و زموږ د دې اونۍ خپرونه چې کریم خان صادق ته مو ځانګړې کړې وه. صادق صاحب په خپلو خبرو کې وویل چې د کرکټ تر څنګ مې یو خیریه بنسټ جوړ کړی دی چې د هېواد بېوزلو سره پکې مرسته کېږي. نو که داسې بااحساسه وګړي زیات شي، نو لرې نه ده چې هېواد څخه به مو غریب خلک کم شي او ورک به شي. نو درنو دوستانو، دا و زموږ د دې اونۍ خپرونه چې ما پردې اسلامي تاسو ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې چې زه د یو نوې سیریز سره ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم، ما ته اجازه راکړئ. ښاد او بریالي اوسئ.